بسم الله الرحمن الرحیم. پروګرام شروع کوو. څه ډول کولای شو C++ کې لینک لیست امپلیمنٹ کوو. د لپاره یو فایل سیو کوو لینک لیست. دوه ډول امپلیمنټیشن ورته کولای شو. دا چې موږ صرف د یو ډیټا ټایپ لپاره امپلیمنٹ کوو، مثلا دا لینک لیست اوسېږي چې یوازې انټیجر قیمتونه سٹور کولای شي. دویم دا چې موږ لینک لیست ټمپلیټ جوړوو. ټمپلیټ څخه بیا موږ کولای شو هر ډول قیمت ورته پاس کوو، که چېرته کرکټر اوسېږي، که فلوټ اوسېږي، او که انټیجر اوسېږي، یا هم کوم بل ټایپ اوسېږي. نو راځو لومړی ساده جوړو، بیا هم ټمپلیټ ته ورځو. لینک لیست نوم ورته ورکوو. که موږ وویل چې د دې لپاره چې یو نوډ منځته راوړو باید څه ولري، د دې لپاره سټرکچر موږ جوړوو. نو سټرکټ نوم ورته ورکوو لینک. لینک به دوه پارټس لري، یو ډیټا ده او بل نوډ ده. ډیټا یې موږ سره انټیجر ډیټا هم کېدلی شي، کرکټر ډیټا هم کېدلی شي، فلوټ ډیټا هم کېدلی شي. موږ ورته وایو انټیجر ډیټا. او دویم څه ورته اخلو، خپله د لینک ټایپ اډرس ورته اخلو. نوم ورته ورکوو نیکسټ. صحیح ده؟ تر څو نیکسټ الیمنټ مو سټور کړو، خپله د همدغه لینک ټایپ څه اخلو، یو پاینټر وریبل اخلو، نیکسټ نوم ورته ورکوو. ځکه کوم نیکسټ الیمنټ چې دغه بیا هم خپله څه ده، یو لینک ده، یو نوډ ده مکمل، هغه ډیټا لري او نیکسټ فیلډ لري. له هغې څخه وروسته راځو کلاس اخلو، نوم ورته ورکوو لینک لیست. په دې کلاس کې به دوه ډوله ډیټا شتون لري، یو پرایویټ. په دې کې به موږ سره څه شی راځي، پرایویټ ډیټا کې. په پرایویټ ډیټا کې موږ سره یو راځي د لینک ټایپ، یو وریبل، نوم ورته ورکوو فرست الیمنٹ. صحیح ده؟ فرست الیمنٹ نوم ورته ورکوو. او له هغې څخه وروسته پبلیک ډیټا کې به څه راځي، دوه فنکشن. یو به اوسېږي واید انزرټ الیمنٹ. انزرټ الیمنٹ ته به موږ یو الیمنٹ پاس کوو، کوم الیمنٹ چې موږ غواړو نوډ ته انزرټ کړو، د هغې ټایپ څه اوسېږي، انټیجر. نمبر نوم ورته ورکوو. او له هغې څخه وروسته بل الیمنټ به څه اوسېږي، بل فنکشن به څه اوسېږي، ډسپلی یا هم شو لیست. ښه، د کلاس دپاره اوس ډیفینیشنز کوو. یو کنسټرکټر هم ورته ورکوو تر څو الیمنټس هغه فرست الیمنټ یې نل شي ورباندې. لینک لیست په دې کې فرست الیمنټ څنګه کوو، نل سره اساین کوو، ځکه چې په لومړي سر کې د موږ سره هیڅ ډیټا هم شتون نه لري. او له هغې څخه وروسته راځو بلې فنکشن ته ډیفینیشن کوو، واید لینک لیست انزرټ الیمنٹ. انزرټ الیمنٹ ته به یو قیمت پاس کوو، ځکه موږ غواړو په لینک لیست کې یو قیمت، یو ویلیو ورته انزرټ کوو. نو راځو څه ورته وایو، یو نوی نوډ منځته راوړو. نو څه وایو، د لینک ټایپ یو نوډ منځته راوړو، نو ورته ورکوو نیو الیمنٹ. ځکه هر ځل چې موږ غواړو نوی الیمنٹ ورته اضافي کړو، نو باید یو نوی لینک سټرکچر منځته راوړو. سټرکچر د موږ سره دوه پارټس لري، یو ډیټا ده، یو هم اډرس ده. هر ځل چې موږ نوی الیمنٹ ورته اضافه کوو، نو یو سټرکچر وریبل منځته راوړو. د هغې څخه وروسته څه کار کوو، دا مساوي کوو په شي سره، په نیو لینک سره. ځکه دا پاینټر وریبل ده، نیو ولې ورسره لیکو، تر څو اډرس ډیټرن. صحیح ده؟ نیو خپله څه شی دی، موږ سره اډرس ډیټرن کې کیورډ ده. له هغې څخه وروسته موږ ویلي وو چې نیو الیمنټ چې منځته راځي، هغې ډیټا به څه شی اوسېږي، کومه ډیټا چې موږ ورته اساین کوو، نو هغه موږ دلته څه شی ده، نمبر ده. نو وایي چې نیو الیمنٹ د ډیټا پارت مساوي کېږي په شي سره، په نمبر سره. او د نیو الیمنٹ نیکسټ پارت یې څه شی د نیو الیمنٹ، هلته مو چې نوی الیمنٹ منځته راوړل، نیکسټ ته مو څه اچول، کوم اډرس مو ورته اچولو، کوم چې مخکې نه فرست و. ګورئ
لومړی د موږ سره 330 ادرس لرونکی نوډ څه ده فرست ده کله مو چې د 340 نوډ منځ ته راوړلو نو دې لپاره نیکسټ موږ څه اساین کو هماغه فرست نوډ یعنی 330 په ادرس کې مو څه ورته 330 او لغه څخه وروسته مو همدا 340 ته څه ویل فرست مو ورته ویل دا موږ سره فرست ده دلته هم همداسې کار کوو نیو الیمنت نیکسټ څه اساین کوو فرست کوم چې موږ سره فرست الیمنت ده او لدې څخه وروسته فرست الیمنت کوم الیمنت ده همدا نیو الیمنت ده همدې نیو الیمنت اوس موږ څه وایو فرست الیمنت ورته وایي ځکه چې د نیو الیمنت نیکسټ ته مو فرست اساین کو نو خپل نیو الیمنت د موږ سره څه شي شو فرست شو کله چې بل نوډ منځ ته راوړو دغه نیکسټ ته به اساین کوو فرست یعنی همدغه مخکینی نوډ چې منځ ته راوړی وو او نوی نوډ بیرته څه ورسېږي موږ سره همدا فرست ده یعنی که چېرته تاسو په هغې سناریو باندې پوه شوي یاست دلته په کود کې بیا ورباندې پوهېږئ کله چې نوی نوډ منځ ته راوړو نو لومړی یو نیو الیمنت د سټرکچر وریبل منځ ته راوړو دا نیو الیمنټ چې دوه پارټس لري یو ډیټا ده او یو هم نیکسټ ده په ډیټا پارټ کې د موږ سره کومه ډیټا چې موږ اضافه کوو هماغه ډیټا به شتون لري او په ادرس کې څه ورته اساین کوو فرست کوم چې د موږ سره اوس فرست ده او خپله نیو ته فرست وایو یو څه کنفیوز کوونکي د ځان نه مه کنفیوز کوئ ډېره سمپل لږ چېرته په هغه ځای کې تاسو ځان ورباندې پوه کړئ ښه راځو دویم فنکشن یې څه نومېږي display linked list او display function ته definition کوو ښه په display کې موږ وویل چې کله موږ وغواړو linked list variables ښکاره کړو د linked list قیمتونه ښکاره کړو نو شروع له کوم element څخه کوو first څخه کوم چې last in شوی ده هماغه د موږ سره اوس څه ده first ده له دې څخه موږ شروع کوو نو یو link منځ ته راوړو link نو ورته ورکوو current او current ته موږ کوم element اساین کوو first element ځکه تر ټولو نه چې وروسته منځ ته راغلی هماغه د موږ سره څه ده اوس first ده له هغې څخه وروسته څه وایو تر څو پورې چې همدا current مو نه یې مساوي شوی له شي سره له نل سره تر څو چې دا نل شوی نه اوسېږي تر هغې پورې به څه کار کېږي سی آوټ د current کوم پارټ مو ښکاره کوو ډیټا پارټ او current به مساوي کوو په شي سره په current او هغه تاسو وایي ډاټ نیکس خو موږ سی پلس پلس کې شی استفاده کوو ممبر اکسس ځکه سی پلس پلس ډاټ نه لري په جاوا کې موږ ډاټ هغه کوو صحیح ده current مساوي کېږي په current ډاټ نیکس سره نو current مساوي کېږي په current ډاټ نیکس سره دا معنا چې د موږ سره current نور کوم یو ده د اخر نور صحیح ده چې 350 ادرس لري د دې لپاره نیکسټ چې کله موږ پیدا کوو نو د بل ته راځو د هغې نیکسټ مساوي کېږي په 340 سره او د هغې نیکسټ مساوي کېږي په 330 سره او کنډیشن کوم وخت کې صحیح کېږي تر څو چې د موږ سره کرنټ نل شي د اخر ځل لپاره کرنټ مو څه کېږي نل کېږي ځکه د لومړی لیمټ چې موږ کنسیډر کړی د هغې لپاره نیکسټ څه ده نل ده هغه نیکسټ نه لري ښه دا مو لینک لیست منځته راوړو او ساده لینک لیست ده یعنې تنها انټیجر قیمتونه ورته پاس کولی شو نو یو وریبل یې منځته ابجکټ جوړوو لینک لیست obj object dot insert element قیمتونه ورته انسرټ کوو مثلا 40 dot insert element 50 بیرته یې ښکاره کوو قیمتونه یې dot display list لومړی به کوم قیمت ښکاره کړي ځکه د موږ سره 50 څه دي اوس فرست ده کوم چې لاست ان ده هماغه ته موږ څه وایو فرست وایو هر یو چې لاست ان کېږي هماغه د موږ سره فرست کنسیډر کېږي دلته به لومړی څه ښکاره شي 50 او بیا 40 څلورویشت هماغه قیمتونه مو چې انسرټ کړي وو بیرته مو ښکاره کړی شو نو دا اوس داسې لینک لیست شو چې په خط او په خط کولی شي انټیجر قیمتونه سټور کړي دا چې موږ ټمپلیټس هم ویلي دي موږ کولی شي داسې لینک لیست منځته راوړو چې څه ډول قیمتونه سټور کړي انټیجر کرکټر فلوټ هر ډول چې موږ ورته پاس کوو هماغه به سټور کوي نو راځو همدغه کنسپټ په څه شي کې امپلیمنټ کوو اوس ټمپلیټس کې په دې باندې څوک پوه نه شو ټول باندې پوه شوي
خلا پوه شو ورباندې قاعده لپاره چې ټمپلیټ منځ ته راوړو نو کوم کیورډ استفاده کوو ټمپلیټ او کلاس ټایپ نیم ټایپ ورته ټاکو د هغې څخه وروسته سټرکټ هماغه لینک منځ ته راوړو مخکې مو لیکل انټیجر ډیټا اوس څه لیکو ټایپ ډیټا او د هغې څخه وروسته نیکسټ لینک نوم نیکسټ ورته ورکوو لینک صحیح ده اوس راځه څه کار کوو یو کلاس منځ ته راوړو نوم ورته ورکوو لینک لیست اما کلاس هم باید څه اوسیږي ټمپلیټ باید اوسیږي نوم ورته ورکوو لینک لیست او دا به هماغه دوه برخې لري پرایویټ او پبلیک پرایویټ کې څه راځي first element the first element type څه اوسیږي link او څه ډول link به اوسیږي د type link به اوسیږي type کې integer اوسیږي که float اوسیږي character اوسیږي د type یو link نوم به اوسیږي first element او بل کومه فنکشن ورته لرو public په public کې د مو سره څه راځي constructor یې راځي link list او نور فنکشن راځي wide insert element ته موږ یو قیمت پاس کوو په کوم ټایپ قیمت سره ټایپ یې څه اوسیږي ټایپ کې انټیجر یې که فلوټ یې کرکټر هر څه چې په رننګ ټایپ انتخابوو هماغه به ورته پاس کیږي د ټایپ یو قیمت هغې ته نوم ورکوو نمبر مثلا او بله فنکشن مو څه ده wide show elements یا display elements هر نوم تاسې ورته ورکولی شئ display elements راځو اوس فنکشن ورته څه کوو ډیفینیشن ورته کوو د دې لپاره چې ټمپلیټ کلاس فنکشن او ډیفینیشن ورکوو نو بیرون د کلاس څخه هم څه ورسره لیکو ټمپلیټ کیورډ ورسره لیکو ټمپلیټ کلاس ټایپ لومړی کوم هغه ته ډیفینیشن کوو کنسټرکټر ته نو د کلاس نوم څه ده لینک لیست د ټایپ په کنسټرکټر کې به څه کار کیږي فرست الیمنٹ به نل کیږي دغه قیمت یعنی ګاربیج ویلیو لري کیږي او نل سره ساين کیږي فرست الیمنٹ مساوي په نل سره لغه څخه وروسته نور فنکشن ته هم ډیفینیشنز کوو ټمپلیټ کلاس اپ ټایپ بل فنکشن یې څه نومیږي لینک لیست یو فنکشن لري او د فنکشن نوم یې څه ده insert element ته هم یو قیمت پاس کیږي څه ډول قیمت ده ټایپ قیمت ده د دې لپاره د پروګرامرانو دوه ډوله سټایل شتون لري چې کله دوی د هغه لپاره د یو ټمپلیټ د فنکشن لپاره ټمپلیټ کلاس فنکشن لپاره دوی ډیفینیشن کوي یو دا چې مثلا دا په بیل بیل لاینونو کې لیکي او دویم کوم جوړښت ده دا ټول په یو لاین کې لیکي صحیح ده اما کمپایلر لپاره کمپایلر له کوم سره خوشاله له دې جوړښت سره ځکه مکمل یو لاین کنسیډر کوي دوه لاین نه کوي اما د پروګرام د لپاره چې کود مو ریډیبل اوسي بیا موږ څه کار کوو بیل بیل لاینونه کې اساین کوو تاسو خپل خواته هر یو سټایل چې تاسو خوښي هم سټایل ورته ورکولای شئ بیل بیل لاین کې هم کولای شئ او په یو لاین کې هم تاسو کولای د دوړه ولیکئ ښه په انسرټ الیمنٹ کې بیا هم هغه کار کوي لومړی یو نوې لینک منځ راوړو لینک به کوم ټایپ لري ټایپ او پاینټر به اوسیږي نوم ورته ورکوو نیو element مساوي کیږي په څه سره په نیو لینک سره کوم ځای کې دلته به ټایپ ورته ورکړو صحیح ده له دې څخه وروسته کار کوو
وایسه اوس څه کار کوو اوس به د نیو الیمنټ چې دی اوس نه نیو الیمنټ د ډیټا چې دی مساوي د فرست او د نیو الیمنټ ډیټا به څه کوو فرست الیمنټ به ساين کوو د نیو الیمنټ د ډیټا پارت مساوي کیږي په سره فرست الیمنټ سره او د نیو الیمنټ نیکست مساوي کیږي په سره نه فرست الیمنټ سره ډیټا نه ساين کوو ډیټا باید شي اوسېږي کوم نمبر چې موږ ورته پاس کړی دی صحیح ده کوم قیمت مو چې ورته پاس کړی هماغه قیمت ورته ساين کوو او د نیو الیمنټ نیکست به څه اوسېږي فرست الیمنټ اوسېږي تاسو پوهیږئ او بل څه کار کوو فرست الیمنټ مو کوم الیمنټ ده نیو الیمنټ ده صحیح شو یو بل فنکشن هم پاتې ده کومه فنکشن ده display function ده class type او void linked list the function نوم څه ده display element په display element څه کار کوو یو link پنځ راوړو link نوم ورته ورکوو current current نمو سره چې کوم فرست element د فرست نمو سره هغه د چې کوم ټول اخر ورته انسرټ کړی دی ځکه په دې ډیټا سټرکچر کې نمو سره last in first out ده نو کوم چې نمو سره last in کې هماغه وڅ کېږي بیرته first out کېږي نو موږ وایو چې current مساوي کېږي په شي سره link ته ټایپ اساین کوو وعلیکم السلام او مساوي کېږي په شي سره په فرست element سره وایو چې تر څو پورې کرنٹ مو نل شوی نه اوسېږي هغې پورې به څه کار کوو ډیټا به ریډ کوو نو وایو چې وایل کرنٹ نه مساوي شوی په چی سره په نل سره هغې پورې به څه کار کوو cout current dot data او کرنٹ مساوي کېږي په شي سره په current dot next سره current مساوي کېږي په current dot next سره current dot next ته څو پورې څنګه شي نل نشي نو current مساوي کېږي په شي سره په current dot next سره خلاص شو کوم بل څه هم دي پکې پاتې نو راځو چې element منځته راوړو دلته د دې لپاره چې د link list template element منځته راوړو څه ډول لیکو link list د کوم ټایپ لرونکی ده انټیجر ټایپ لرونکی ده object یې منځته راوړو لیکو چې object dot insert element مثلا 40 او object dot insert element 55 او object dot display elements بیرته elements ښکاره کوو دلته یو end line هم ورته ورکوو نو دوه elements به insert شي او بیرته به ښکاره هم شي پروګرام کمپایل کوو شپږ پنځوس او څلور دېرش یې ښکاره کړل اوس بل ټایپ ورته پاس کوو لینک لیست ته کوم ټایپ مثلا کریکټر ټایپ object2 نوم ورته ورکوو او لیکو چې object2 dot insert element څه ورته پاس کوو دا ځلې یو کریکټر قیمت ورته پاس کوو مثلا a او object2 dot insert element بل قیمت ورته پاس کوو مثلا t بیرته یې ښکاره کوو چې object2 dot display elements دلته یو end line اخلو او یو end line هم دلته ورته اخلو end پروګرام کمپایل کوو link list template ټي او یې څنګه بیرته ښکاره یې کوو ځکه لومړی مو ټي انسرټ کړې ده لومړی مو انسرټ کړې بیا ټي او موږ ویلي چې لاست ته موږ څه وایو فرست ورته وایو دا یې موږ سره فرست لومړی همدا ښکاره کېږي بیا یې ښکاره کېږي هر ټایپ چې تاسو ورته پاس کوئ اوس کولی شئ چې هغه ټایپ ورته پاس کوئ او قیمتونه یې بیرته ښکاره کړئ پوښتنه یې چا سره لینک لیست باندې پوه شولئ ښه کولی شو دې ته موږ مثلا د انټیجر په ځای باندې زه یو بل ټایپ منځته راوړم دلته څه نوم ورته ورکړم
student student په خپل څه لري private members او public دغه لپاره به موږ implementation کوو لغه څخه وروسته آیا موږ کولای شو چې student type link list insert کو یا نه ستاسو په نظر یا شو ډیټا ټایپ ده کنه کولای شو کنه شو کولای لکه مشکل سره مخامخ شي ته موږ دا کار وکړو ستاسو په نظر میموري ورته ریزرف کیږي هغه مشکل نه لري یو بل ځای کې ستونزه منځته راځي ګورئ د موږ سره انټیجر لپاره د انټیجر کله چې موږ ورته پاس کوو هغه کې سی اوټ کې ډیفینیشن شوی دی څه لپاره د انټیجر لپاره یعنی سی اوټ د بلټن ټایپس لپاره څه لري کمپلیټی لري یعنی کولای شي ښکارا کړي همدارنګه سین هم اما چې ته موږ سټوډنټ ټایپ ورته پاس کوو دا څنګه نه د ور سره نشي کولای چې ښکارا کړي یعنی انسرشن اپریټر او ایکستراکشن اپریټر څنګه نشي د لپاره نه دی اورلوډ شوی نو د لپاره چې موږ user defined types هم ورته پاس کړی شو لومړی موږ څه کار کوو د دې لپاره اپریټر اوورلوډینګ کوو اپریټر اوورلوډینګ موبایل سره تر سره کیږي نو تاسو اسایمنټ دا ده چې تاسو به سټوډنټ ټایپ جوړوئ دغه لپاره به درې څلور پراپرټیز ورکوئ نیم فادر نیم او مارکس او دغه څخه وروسته دغه انسرشن او ایکستراکشن اپریټر به اوورلوډ کوئ دغه نه وروسته څه کار کوئ انده به پاس کوئ څه شته لینک لیست او لینک لیست کې بیرته ښکارا کوئ سمه ده نور همدغه هغه ده یعنی جریان په همدې ډول سره ده فقط کوم ځای کې تاسو کار کوئ کلاس منځ راوړئ د کلاس لپاره اپریټر اوورلوډینګ وکوئ کوم اپریټر ورته اوورلوډ کوي دوه اپریټرز انسرشن او ایکستراکشن اپریټر لغه څخه وروسته همدار واخلئ په لینک لیست کې انسرټ کړئ او بیرته یې ښکاره کړئ صحیح ده